बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम زمونږ سره د دې لیکچر ټاپک د HTML فارم اټریبیوټس چې کوم اټریبیوټس مونږ سره په فارم کې دي دا مونږ په دې لیکچر کې 1 بای 1 ډیسکس کوو. په تیر لیکچر کې مو په فارم ایلیمنټس په اړه خبرې کړې وي او دا غي په هغه ویډیو لیکچر کې مونږه یو فارم جوړ کړی چې تاسو ته ښکاري دغه فارم مونږ په تیر ویډیو لیکچر کې جوړ کړی چې دا فارم څنګه جوړیږي دا مونږ ډیسکس کړی دی په تیر ویډیو لیکچر کې. نو تاسو کولای شئ چې د فارم د جوړولو دا پروسس تاسو په هغه ویډیو لیکچر کې وګورئ. نو په دې فارم کې دا مونږ سره سټوډنټ رجسټریشن فارم د نیم او د ټیکسټ فیلډ دا وغیرہ نورې غدیرو راځو مونږ چې مونږه دا ګورو دا اصل کې مونږ یو ارینج فارم کې راغستي اورګنایزډ فارم دی. دا په اصل کې دا په ټیبل په ذریعہ مونږ اخیستی دي مطلب دا یو کالم دی او دا بیل کالم دی مونږ کولای شو دا کالمز شو هم کو. نو ګورو مونږ سره هډ سیکشن کې ټایټل د باډي د فارم شروع شوی فیلډ سیټ په ذریعہ مونږ فیلډ سیټ مونږ سره سکی فیلډ سیټ ټیګ مونږ سره دغه یو بلاک لاین چې د مونږ سره دا مونږ سره راولي او چې کوم لیجند ټیګ د داغي په ذریعہ مونږ سره د فارم کیپشن راځي چې کوم مونږ دلته لیکل سټوډنټ رجسټریشن فارم دغه شان مونږ ټیبل اغسته کچره مونږ د ټیبل بارډر واخلو چې بارډر از ایکوال ټو 1 نو مونږ ته یو بارډر شو کیږي د ټیبل خو پراپر طریقه دا نه ده چې مونږ د ټیبل بارډر شو کو سپیلینګ غلط کړه. نو دا هر یو کالم کې مونږ سره یو ټیکسټ فیلډ او یا دغه شان دغه لیبل ډسپلی شوی ده. نارملی مونږ سره دا په یو ټیبل کې دا ټیبل په د بارډر په ختم کړو. نو مونږ سره په هر رو کې دا مونږ سره یو رو ده او په دې رو کې مونږ سره په یو سیل کې نیم لیکل شوی او په بل سیل کې مونږ سره دا غ ټیکسټ فیلډ دی انپوټ ټایپ صحیح ده. نو مونږ سره دا فارم دی دغه شان په بل کې فادر نیم او دغه انپوټ ټایپ دغه شان جندر او دغه انپوټ ټایپ ریډیو بټنز دی مونږ سره او دغه نه علاوه مونږ سره بل د کوالیفیکیشن او دغه لپاره چیک باکسز دی دغه شان کنټری دا دغه لپاره ډراپ ډاون لیست مونږ غیسته کمنټس دا دغه لپاره مونږ ټیکسټ ایریا غیسته او دغه شان په لاست کې مونږ سره دوه بټنز دي یو بٹن د بٹن ټیګ په ذریعہ غسل شوی بل د انپوټ ټایپ از ایکوال ټو ریسیټ په ذریعہ غسل شوی دا ریسیټ بٹن دا د موږ سره سبمټ بٹن دا هو سیو ویلیو په کې راځي دلته موږ سره دا اخري رو ختم شوی او ټیبل موږ سره ان شوی فیلډ سیټ هم موږ سره ان شوی فارم هم موږ سره شوی ختم شوی. نو راځو موږ فارم ته د فارم اټریبیوټس موږ څه کوو ډیسکس کوو. د فارم اټریبیوټس د ټول نه اول موږ سره په فارم کې یو اټریبیوټ د نیم از ایکوال ټو چې څه نوم تور کول غواړي هغه به د دې فارم نوم وي. دا فارم نوم د څه لپاره پکارېږي چې کله فردر په نور پیجونو کې په نورو ځایونو کې یا مطلب په HTML و د CSS د جاوا سکرپټ کوډ په ذریعہ یا د PHP کوډ په ذریعہ موږ دغه فارم اکسس کوو او یا یو بل پیج کې موږ دغه فارم نه څه ویلیوز راخلو کوم ویلیوز هغه ویلیوز چې موږ په دغه ټیکسټ فیلډز کې انټر کوو نو موږ دغه نوم په ذریعہ د فارم څخه کولای شو اکسس کولای شو. نو نیم اټریبیوټ د فارم لپاره ډیر فیمس دی ډیر زیات یوز کیږي خو په اوس وخت کې به موږ ته نیوز کیږي چې کله موږ سرور کې ډیټا سیو کوو یا یو ویب سایټ کمپلیټ جوړو یو پیج نه بل پیج ته ډیټا لیږو هلته اکسس کوو نو په هغه وخت کې بیا موږ سره داسې کیږي پکارېږي. نیم اټریبیوټ یوازې د فارم لپاره نه دی نیم اټریبیوټ موږ سره د هر یو ټیکسټ فیلډ لپاره هم دی. موږ سره دا ټیکسټ فیلډ داسې دی لکه یو ویریبل دې لپاره به موږ نوم هم سپیسیفای کوو او ویلیو به هم مشخص کوو. فار ایگزامپل زه دلته لیکم چې نیم دې ټیکسټ فیلډ ته زه یو نوم ورکوم بیا چې کله هم دغه ټیکسټ فیلډ نه زه ډیټا راخلم نو دغه نوم په ذریعه به زه څه کوم اخلم صحیح ده. نو دلته مونږ یوز کولی شو فار ایگزامپل زه به د چیک باکس کې یوز کوم او تاسو ته به دا واضح شي چې مونږ کوم یو ویلیو اخیستی ده. فار ایگزامپل ما دلته د ریډیو بټن لپاره نیم جی اخیستی او دلته مې نیم جی اخیستی صحیح ده. نو اوس چې کله یو میل د یو فیمیل د دوانو نه به یو سلیکټ کیږي زه دا سیف کوم تاسو راشئ زه دا سیف کوم اوس راځم دلته میل سلیکټ کوم زه دا پیج سیف کوم چې کله سیف کوم تاسو خپل URL وګورئ دلته په دې لاست کې تاسو وګورئ G is equal to on ولې ځکه چې جی دغه ټیکسټ فیلډ نیم ده البته د دواړو نیم ده نو یو پکې سلیکشن نو هغه اخلي نو مطلب چې دا ان ده نو دا ان ده یا دا ان ده نو مونږ کولی شو چې بیا د تم ویلیو ورکو د تم ویلیو ورکو د هغې په ذریعه مونږ داسې کو اکسس کو.
فار ایگزامپل موږ دته یو ویلیو ورکو فار ایگزامپل دته څه ویلیو ورکوم چې دا د فار ایگزامپل میل ده نو ام دی واخلي او دا د فار ایگزامپل ویلیو ده فیمیل ده نو دا د اف واخلي صحیح ده نو ویلیو هم یو اټریبیوټ ده د انپوټ لپاره چې موږ یوز کولی شو په دې شکل فار ایگزامپل زه راځم او دلته دا میل سلیکټ کوم او سیو بټن وهم تاسو ګورئ جی از ایکول ټو میل او که زه دا پیج دوباره ریفرش کړم صحیح ده او دلته فیمیل سلیکټ کوم او بیا دا سیو کوم تاسو ګورئ جی از ایکول ټو فیمیل نو دلته تاسو سره شو کیږي نو موږ سره نیم اټریبیوټ څه کوي نیم اټریبیوټ موږ په ټول فارم ایلیمنټس کې په هر یو کې یوز کوو د فارم هر یو ایلیمنټ داسې کار کوي لکه یو ویریبل د هغه نوم هم وي او د هغه ویلیو هم وي دغه چې کوم ټیکسټ فیلډ د دا ویلیو چې موږ اکسس کوو د په دغه نوم باندې موږ دغه نیم اټریبیوټ په سره چې موږ کوم نوم ورکړی د دې په سره موږ څه کولی شو دا اکسس کولی شو دا موږ سرور ته لیږلی شو په ډیټابیس کې سټور کولی شو او دغه شان موږ کولی شو چې نوره ډیټا په دغه فارم کې بیا په دغه ټیکسټ فیلډس کې په دغه نوم په ذریعه اکسس کوو دلته څه کو ډسپلی کړو نو نیم اټریبیوټ ډېر زیات مهم دی د فارم اټریبیوټ یو بل اټریبیوټ دی دا میتھډ میتھډ دې ته وایي چې څنګه دی موږ سره دا چې کوم ډیټا په دې فارم کې موږ انټر کړله دا د څنګه یو بل پیج ته ځي نو هلته دغه ډیټا څنګه سبمټ کیږي په کومه طریقه دې سبمټ کیږي نو د دې لپاره دوه طریقې دي یو ګیټ ده یو پوسټ ده دوه ویلیوز لري چې دا هم موږ وروسته ډسکس کوو چې ګیټ موږ سره چې کوم ویلیوز په فارم کې دي هغه ټول په یو آر ایل کې بیا ډسپلی کیږي چې کوم ویلیوز موږ په ګیټ کې مطلب که دلته موږ میتھډ ګیټ انتخاب کو نو چې کوم ویلیوز موږ په فارم کې په فارم ټیکسټ فیلډس کې انټر کو نو هغه بیا ټول موږ ته په یو آر ایل په ذریعه ځي او که چېرته موږ د پوسټ په ذریعه وکړو د پوسټ په ذریعه مطلب میتھډ پوسټ انتخاب کو نو چې کومه ډیټا موږ په فارم کې انټر کوو نو هغه به بیا موږ سره د ایچ ټي ټي پي په فایل کې ایچ ټي ټي پي میسج کې چې کومه ډیټا ځي په هغه کې به ځي په یو آر ایل کې به نشو کیږي نو موږ وایو چې پوسټ طریقه چې دا سکیول نو ګیټ پوسټ دواړه موږ څه کولی شو یوز کولی شو د ده نه علاوه موږ سره بل دی ایکشن ایکشن از ایکول ټو دلته به موږ سره راځي پیج نیم چې کله موږ په دغه فارم کې په سبمټ بټن باندې کلیک کوو نو نیکسټ دا کوم پیج ته لاړ شي کوم پیج دی اوپن شي نو موږ دغلته سپیسیفای کولی شو چې کوم پیج ته لاړ شي ریډایرکټ دی کوم پیج ته شي نو سبمټ بټن نه پس به هغه پیج موږ سره اوپن کیږي او بیا به موږ سره څه کیږي دغه ویلیوز به هلته ځي چې کومه طریقه موږ کړې وي نو دا موږ سره سو ایکشن بل موږ سره یو بل اټریبیوټ د فارم انکریپشن ټایپ انکریپشن ټایپ د دې دپاره وي چې موږ سره دا انکریپشن په کومه طریقه کیږي یا دې په باینري کې وشي او یا دې د آسکي کوډ په ذریعه وشي نو موږ سره دا طریقه یوز کیږي چې کومه ډیټا موږ د فارم نه واخلو دا موږ سره په کومه طریقه لاړ شي سپیشلی چې کله موږ فایل سبمټ کوو نو دغه فایلز په کوم طریقه باندې په ډیټابیس کې سټور شي په کوم انکرپشن میتھډ باندې کوم انکرپشن ټایپ باندې نو دا ټول موږ سره اوس نه یوز کیږي چې کله تاسو وغیرہ نور لنګویجز ووایو موږ پی ایچ پي او جاوا سکرپټ بیا تاسو سره څه کیږي یوز کیږي په نیکسټ سیمسټر کې ها نیکسټ راځو موږ سره د انپوټ ټایپ فار ایگزامپل ما د سره دا څه د انپوټ ټایپ ده او د موږ سره اټریبیوټ د نیم هم موږ د لپاره څه کولی شو یوز کولی شو آی ډي هم یو اټریبیوټ ده دا کور اټریبیوټ ده چې موږ ویلی دي فار ایگزامپل موږ آی ډي درته ورکړی ده او د دغه آی ډي په ذریعه دا لیبل چې کله موږ په دې لیبل کلیک کوو نو فوکس دې ته راځي فار ایگزامپل زه دلته کلیک کوم نو ګورئ تاسو سره دلته فوکس دلته راځي په دې اوس ګوره په دې کلیک کوم نه راځي ولې خو دلته موږ ویلی دي ورته چې دا لیبل چې دی دا د دغه ټیکسټ فیلډ دپاره دی صحیح ده نو دا بل اټریبیوټ د ده نه علاوه موږ سره یو بل اټریبیوټ ده آټو فوکس آټو فوکس که موږ چېرته ولګو بیسیکلی دا موږ سره یو بولین اټریبیوټ دی چې څنګه یې ولیکو بس صحیح ده مطلب ویلیو نه لري ویلیو هم په خپله هم دغه خپله ویلیو ده که وي نو ټرو ده که نه وي نو فالس ده آټو فوکس نه مطلب دا دی چې کله هم موږ یو انپوټ ټایپ باندې آټو فوکس ولګو نو چې کله هم موږ پیج د فرست ټایم دپاره لوډ کړو نو بای ډیفالټ به کرسر په هماغه کې وي صحیح ده فار ایگزامپل زه د آټو فوکس لرې کوم پیج مې سیف اوس خپل دا براوزر کې زه څه کوم ریفریش کوم ګورئ یو کې هم نشته اوس چې زه کوم یو کې دا آټو فوکس ولګوم فار ایگزامپل دغلته لګوم فادر نیم کې زه لیکم آټو فوکس نو اوس راځم چې کومه چې کله زه دا خپل ویب پیج ریفریش کم نو فوکس به
په دغه ټیکسټ فیلډ کې وي نو دا موږ سره څه دی یو بل اټریبیوټ دی دغه شان نیکسټ موږ سره دی میکس لینث میکس لینث څه ته وایي بای ډیفالټ چې کوم موږ سره اټریبیوټ دا به زه په نیم کې یوز کړم بای ډیفالټ چې کوم موږ سره انپوټ ده د دې ویلیو سایز چې دا چې څومره ویلیوز انټر کړي څومره ډېر انټر کولی شي انټر کېږي خو موږ سره د چې کوم سایز ده 52 موږ سره دا نمبر ده 52 42 88 دومره کریکټرز دا اکسپټ کولی شي او په دغه یو ټیکسټ فیلډ کې موږ څه کولی شو سټور کولی شو دا د سایز ده نو موږ کولی شو چې میکس لینث هم ورته سپیسیفای کړو فار ایگزامپل زه وایم میکس لینث is equal to زه یم فار ایگزامپل 6 کریکټرز واخله صرف 6 کریکټرز اوس چې زه د خپل پیج ریفریش کم تاسو وګورئ دې کې به ما سره څو کریکټرز راځي فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 6 نور نه انټر کېږي اونلی 6 کریکټرز موږ نه اخلي ولې چې دا موږ په خپله ورته سپیسیفای کړه چې دومره میکزیمم لینث دې ولري دا موږ سره څه دی دا موږ سره د میکس لینث اټریبیوټ دی موږ به لږ زیات کړو 12 کریکټرز به وکړو چې 12 کریکټرز څه کړي اکسپټ کړي نیکسټ موږ سره پلیس هولډر دی موږ چې کله هم یو ټیکسټ فیلډ ته څه لیبل ورکوو یا خو به موږ لیفټ سایډ کې ورکوو یا به موږ د ټیکسټ فیلډ نه بره ورکوو یا خو په خپله به هم ټیکسټ فیلډ کې ورکوو صحیح ده نو موږ سره یو څه دی پلیس هولډر دی په ځینو ځایونو کې به تاسو ګورئ چې کله تاسو یو ټیکسټ فیلډ باندې وګورئ تیار لیکل وي چې کله کلیک پې وکړي یا لیکل پې وکړي نو هغه ټیکسټ لرې شي نور لیکل کې نو موږ هغه د پلیس هولډر په ذریعه راوستلی شو زه لیکم پلیس هولډر از اکول ټو انټر یور نیم دا ما ولیکم سیف کوم تاسو خپل پیج ریفریش کړئ تاسو سره لیکل شوي انټر یور نیم چې کلیک کې به هم ښکاري خو چې کله ته نور لیکلو کې به تا سره داسې شي ورک شي نو دا موږ د څه په ذریعه راولو دا موږ د پلیس هولډر په ذریعه څه کوو راولو نو موږ سره دا چې کوم پلیس هولډر دی دا هم د لیبل په شکل وي په ډېرو ویب سایټونو کې زیاتره دا یوز کېږي پخوا به موږ سره دغه لیبل ډېر یوز کېده خو اوس دا هم ډېر یوز کېږي نیکسټ موږ سره اټریبیوټ دی ویلیو اټریبیوټ څه کار کوي لکه څنګه چې موږ په ریډیو بټن کې یوز کړو دغه شان موږ سره دلته هم دغه ویلیو اټریبیوټ څه کېږي یوز کېږي صحیح ده ویلیو موږ هر یو ایلیمنټ ته سپیسیفای کولی شو چې څه ویلیو وي صحیح ده بای ډیفالټ زه وایم چې دلته د یو ویلیو وي احمد تاسو وګورئ بای ډیفالټ دلته ویلیو پکې موجوده ده چې دا موږ ډیلیټ کولی شو او بله ویلیو هم پکې څه کولی شو ورکولی شو دا موږ سره داسې کار کوي لکه څنګه چې موږ په سی پلس پلس کې یو ویریبل انیشلایز کوو چې کله موږ هغه ډیفاین کوو نو یو بای ډیفالټ ویلیو دی ولري چې کله هم زه دا پیج ریفریش کړم تاسو سره به ویلیو سي موجود وي نو ویلیو موږ سره په ټیکس کې هم کار کوي په ریډیو بټن کې هم کار کوي په ریډیو بټن کې هم موږ یوز کړی ده ګورئ تاسو سره ویلیو د ایم ده میل هم ورکولی شو فیمیل دلته هم موږ سره یوز کېږي د ده نه علاوه موږ کولی شو چې دا په بټن کې هم یوز کړو فار ایگزامپل ما سره یو بټن ده دا بټن ده صحیح ده دا بټن ده دا ریسیټ بټن ده زه وایم چې د ده ویلیو دی وي فار ایگزامپل زه وایم چې د ده ویلیو دی فار ایگزامپل کلیر زه دا سیف کوم اوس وګورئ تاسو سره دا ریسیټ ده او چې زه دلته ډیټا انټر کوم سپوز ما دا زه ریسیټ کوم ریسیټ شو خو زه دا خپل پیج ریفریش کوم مخکې مې نه و ریفریش کوم اوس ګوره کلیر بټن ته خو هماغه سیم کار کوي صحیح ده ګورئ زه ډیټا انټر کوم اوس راځم کلیر هر څه کلیر کړم نو د ویلیو په ذریعه موږ کولی شو چې بټن ته هم یو څه ورکو یو ویلیو ورکو دغه شان موږ سبمیټ بټن ته سیو ورکو موږ دلته دوه بټنز اخیستي په دوه طریقو هم اخیستي نو موږ کولی شو چې څه ورکو ویلیو درته سپیسیفای کړو بل نیکسټ موږ سره اټریبیوټ ده د ټیکسټ فیلډ دپاره موږ سره دی ریکوایرډ فار ایگزامپل موږ سره چې کله هم موږ دا بټن کلیک کوو که ډیټا ما انټر کړي وي که نه وي انټر کړي دا سیف شي فار ایگزامپل ګورئ موږ پیج نیم نه ده سپیسیفای کړی نو مطلب هغه فارم کې ایکشن کې موږ ورته پیج نیم نه ده سپیسیفای کړی خو دا اټریبیوټ هم څه کړی یوز کړی نو موږ سره نیکسټ پیج نشته نو ځکه ما ته دغه ایرر میسج راکړو صحیح ده
نو چې کله هم زه دا سیف بټن کلیک کوم ایز ډیټا هم پکې نشته خو ما سره دا انټر کیږي سیف کیږي اوس فار ایگزامپل زه دلته وایم ورته چې ما سره چې کوم ویلیو ده فار ایگزامپل د دنه به زه دا ویلیو لرې کړم زه وایم چې تر څو دغه ویلیوز چا نوي انټر کړي دا فارم دې نه سیف کیږي نو زه دلته لیکم ریکوایرډ هم بولین بولین اټریبیوټ ده چې کله هم زه ریفریش کوم اوس راځم سیف کوم نو ماته پلیز فل آؤٹ دیس فیلډ نو دا فیلډ چې تر څو ما فل کړی نه وي نو دا موږ سره فارم نه سبمیټ کیږي دغه شان په هر یو کې تاسو ورکولی شئ فار ایگزامپل دلته زه ورکوم احمد او بیا سیف کوم نو بس صحیح ده صرف په دې کې مې ریکوایرډ ویله که نورو کې هم ریکوایرډ ولیکم نو په ټولو کې به تاسو کولی شئ چې تاسو نه ریکوایرډ وغواړئ فار ایگزامپل زه دلته لیکم ریکوایرډ تاسو اوس دا سیف کړئ دا ته وایي دا ریکوایرډ ده فار ایگزامپل زه دلته بیا سیف کوم نو ماته دا هم فل کا صحیح ده نو اوس ما سره څه کېږي بیا سیف کېږي نیکسټ فار ایگزامپل که زه یو دغه واخلم فار ایگزامپل زه اخلم ایمیل صحیح ده زه دلته لیکم دا څه دی ما سره ایمیل او انپوټ ټایپ ورکوم څه ایمیل اوس راځم زه دا ریفریش کوم نو ما سره یو بل کالم راغو ایمیل صحیح ده دلته هم زه ویلیوز انټر کوم دلته هم ویلیو انټر کوم اوس سیف کوم نو ماته چې پلیز فل آؤٹ دس زه دلته لیکم چې خان پلیز انکلوډ ان ایٹ د ریټ ساین صحیح ده ایٹ د ریټ ساین پکې نشته زه دا انټر کوم نو بیا زه سیف کوم ماته پلیز انټر اپارټ فالوینګ ایٹ د ریټ ساین مطلب د ایٹ د ریټ نه پس یو څه خو راځي کنه صحیح ده جی ورکوم نو سیف کوم اوس ما سره صحیح شو چې کله ایمیل فارمیټ پراپر نه وي نو موږ سره نه سیف کیږي یا فار ایگزامپل زه دلته انټر کوم احمد بیا زه ورکوم چې خان ایٹ د ریټ ډاټ اوس زه ورکوم اوس وایي is used at a wrong position in this مطلب دا چې دا ډاټ او ایٹ د ریټ یو ځای نه راځي د دې په منځ به څه ټیکسټ ورکوې نو بیا به څه کېږي دا به تا سره راځي نو چې کله اوس زه سیف کوم نو موږ سره څه کېږي سیف کېږي نو دا موږ سره څه دی دا موږ سره ریکوایرډ اټریبیوټ دی چې موږ یې څه کولی شو یوز کولی شو نیکسټ موږ سره دی سایز څه کار کوي سایز موږ سره دا کار کوي تر څو زموږ سره د دې دا ټیکسټ فیلډ چې کوم سایز ده دا موږ سره څه دی دا موږ سره بای ډیفالټ چې څومره سایز دی دا دی موږ غواړو چې دا زیات او کم کو نو تاسو کولی شئ دغه د سایز اټریبیوټ په ذریعه څه کوي زیات یا کم کوي دغلته زه راځم او دلته زه څه ورکوم سایز از ایکول ټو زه ورکوم فار ایگزامپل 12 دا مې سیف کړه نو اوس تاسو دا براوزر ریفریش کړئ نو د دې دا سایز به د 12 کیریکټرز په اندازه وي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 او 12 کیریکټر په ذریعه څه کېږي دا موږ سره راځي نور کولی شئ تاسو چې هر څومره سایز زیات یا کم ورکړئ نو تاسو په خبره فار ایگزامپل تاسو ورکوئ 3 کیریکټرز نو تاسو سره به دا د 3 کیریکټرز په اندازه راشي فار ایگزامپل چې څومره سایز تاسو ورکوئ 13 مې ورکړم نو زه ورکوم فار ایگزامپل 3 نو د 3 کیریکټرز په اندازه راغو چې څومره کیریکټرز تاسو غواړئ تاسو ورته سپیسیفای کولی شئ نو موږ یې بای ډیفالټ سایز څه کوو پرېږدو چې څومره وي نو دا موږ سره څه دی د سایز اټریبیوټ دی نو د سایز اټریبیوټ موږ سره د انپوټ چې کوم اټریبیوټ د انپوټ چې کوم ټیګ دی د ټیکس سره هم کار کوي د ټیلیفون ټیل سره هم کار کوي یو آر ایل سره هم کار کوي ایمیل سره هم کار کوي او پاسورډ ټولو سره موږ سره څه کېږي دا یوز کېږي موږ سره بل اټریبیوټ موږ سره دی د چیکډ موږ سره د ریډیو بټن او د چیک باکس سره کار کوي د ریډیو بټن سره هم کار کوي فار ایگزامپل زه دلته لیکم چې فار ایگزامپل چیکډ اوس چې کله هم زه خپل ویب پیج ریفریش کوم نو د میل هغه به څه وي چیکډ وي بای ډیفالټ صحیح ده دغه شان تاسو کولی شئ د چیک باکس لپاره ځای بای ډیفالټ د موږ سره ماسټر څه وي چیکډ وي نو موږ سره چیکډ اټریبیوټ هم بولین اټریبیوټ ده چې موږ سره بای ډیفالټ څه کوي دا اوس وګورئ دا چیک ده چې کله هم زه پیج خپل ریلوډ کوم نو دا به چیکډ وي ما سره نو موږ سره چیکډ اټریبیوټ د ریډیو بټن او چیک باکس سره څه کوي کار کوي نیکسټ موږ سره بل اټریبیوټ د ډسیبلډ څه کار کوي فار ایگزامپل ما سره نیم اټریبیوټ ما دلته اخیستی او دلته ما یو پلیس هولډر هم ورکړی او دلته
فار ایگزامپل زه میبي یو ویلیو ورکوم دلته زه ویلیو ورکوم چې ویلیو از ایکوال ټو احمد نو زه بل اټریبیوټ ورکوم فار ایگزامپل disabled څنګه کار کوي disabled داسې کار کوي چې کله هم ته یو ویلیو مو پکې انټر کړی دا اوس ډیسیبل ده صحیح ده نه پکې ویلیو انټر کیږي نه څه کیږي صحیح ده او بل دغه شان د موږ سره بل د ریډ آنلی disabled او بل څه دی ریډ آنلی هم موږ یوز کولی شو د ریډ آنلی او disabled فرق دا دی چې موږ سره ریډ آنلی کې بیا موږ کولی شو چې ډیټا ریډ کو ته نه مطلب ډیټا ته کاپی کو هو disabled کې ډیټا نشو کاپی کولی ګورئ تاسو راغه شکل یې څه شو بدل شو دا ریډ آنلی ده ریډ آنلی ته صرف ډیټا ته هغه کولی شي بیا دوباره مطلب چینجز پکې نشي راوستلی خو disabled کې بیخي ډیسیبل وي چې تا سره څه کوي بیخي دا کار نه کوي ریډ آنلی مونږه صحیح نه ده لیکلی نو دا مونږ سره څه ده ریډ آنلی ده میبي ډیټا مونږ ته کاپی کو خو disabled بیا څه وي بالکل څه وي مونږ سره disabled وي چې مونږ یې بیا نشو یوز کولی جسټ ډسپلی کېږي دا disabled او ریډ آنلی مونږ ته څه وخت پکارېږي مونږ سره د هغه وخت پکارېږي فار ایگزامپل مونږ سره د یو سټوډنټ ډیټا په ډیټابیس کې الریډي سټور ده نو مونږ غواړو چې هغه ډیټا څه کو اپډیټ کو نو نارملی دا د اپډیټ نه راځي نو مونږ هغه ډیټا بیرته په دې فارم کې شو کو تر څو هغه ویلیوز بیرته دوباره دلته ډسپلی شي او مونږ هغه چینج کو دوباره سیف کو اپډیټ باندې کلیک کو هغه څه شي مونږ سره اپډیټ شي نو په دغه کیسز کې مونږ سره ځینې ویلیوز داسې مثلا سټوډنټ آی ډي نو ته چې سټوډنټ آی ډي د څوک چینج نه کړي ځکه خو پرایمري کی د میبي یوزر غلطه ورکړي نو مونږ هغه څه کوو هغه په آی ډي کې مخامخ ډسپلی کوو خو هغه ته لیکو چې ډیسیبلډ چې هغه بیا یوزر نشي چینج کولی نو ته په دغه ځای کې مونږ سره څه پکارېږي مونږ سره ډیسیبلډ اټریبیوټ پکارېږي مونږ سره نیکسټ مونږ سره میکسیمم او مینیمم دی میکس او مین اټریبیوټ یو میکس لینث دی او یو میکس دی میکس او مین مونږ سره پکارېږي د ډیټ دپاره د نمبر دپاره د ټایم دپاره د ویک دپاره د منت دپاره مطلب د ټول دپاره پکارېږي کوم چې مونږ سره میکسیمم او مینیمم ویلیوز راتللی شي صحیح ده فار ایگزامپل مونږ به دلته یوز کو میکس او مین مونږ د نمبرو هر څه دپاره یوز کولی شو خو مونږ فار ایگزامپل دلته به مونږ یو ډیټ واخلو یو ډیټ آف برت به واخلو او په هغه کې به دا څه کو یوز کو د ایمیل نه پس به زه ډیټ آف برت واخلم دا به زه کاپي کړم پوره رو مې کاپي کړله او دلته مې پیسټ کړله په دې رو کې مونږ سره دوه ټي ډیز دي یو کې مونږ لیکو فار ایگزامپل ډیټ آف برت او په دویم کې مونږ لیکو فار ایگزامپل انپوټ ټایپ از اکول ټو ډیټ اوس زه راځم خپل پیج ریفریش کوم ما سره به یو بل هم اضافه شي چې دا مونږ سره څه وي ډیټ آف برت صحیح ده نو اوس په دې کې مونږ څه کوو په دې کې مونږه میکس او مین ویلیوز انتخابو فار ایگزامپل زه وایم چې ما سره دی میکسیمم دا کومه ویلیو واخلي زه وایم چې دا د ما سره میکسیمم واخلي 2020 تر فار ایگزامپل 12 دسمبر پورې او تر 26 پورې دی دا واخلي فار ایگزامپل یا دسمبر اخري پورې دی واخلي دسمبر مونږ سره فکر کوم 31 ډیز ده 31 ډیز واخلي نو زه داسې کوم تاسو اوس وګورئ چې تاسو سره میکسیمم ویلیو په دې کې کومه راتلی شي اوس راشي ډیټ سلیکټ کړئ دسمبر زه مخکې ځم خو دی خوا نور مخکې نشم تللی ولې چې ما هلته میکسیمم ویلیو انتخاب کړه مینیمم خو هر څه انتخابولی شي فار ایگزامپل زه یو مینیمم ویلیو هم ورکوم فار ایگزامپل زه من از ایکول ټو همدغه اخلمه او دلته دغه میاشت او دغه څه کوم چینج کوم زه یم چې د فار ایگزامپل پراپر ډیټ هغه به لیکئ 0601 د دې تاریخ نه تر دې تاریخه پورې دا موږ سره صرف څه واخلي ډیټ واخلي هسې فار ایگزامپل موږ وایو که نه
نو زه وایم 2020 ګورئ موږ سره ډیسیبل شو موږ نشو کولی ګوره مخکې نشو تللی دې خوا تللی شو زه چې موږ سره څنګه هم جولای ته جون ته راشي جون نه مخکې نیسي صحیح ده دغه شان موږ کولی شو چې دا موږ نمبر سره هم څه کړو اضافه کړو فار ایگزامپل زه دلته دا کاپي کوم او دلته لیکم دا او دلته وایم چې فار ایگزامپل دا د ما سره څه وي یو ایج وي او په دې کې زه لیکم چې انپوټ ټایپ از اکول ټو نمبر اوس دلته منیمم او میکسیمم منیمم زه وایم چې ما سره دی یو کس منیمم از اکول ټو یو کس دی فار ایگزامپل 16 وي او میکس ما سره دی څومره وي میکس فار ایگزامپل موږ سره دی 31 نو اوس راشئ تاسو دا خپل پیج ریفریش کړئ تاسو ګورئ دلته تاسو یو نمبر راغو تاسو کولی شئ داسې کوئ ګورئ ډایرکټ د 16 نه کمیږي او تاسو که 14 ورکوئ نو هم نه سیف کیږي نو میکسیمم منیمم ویلیوز تاسو راخلي فار ایگزامپل تاسو ګورئ 31 نه زیاتیږي او دغه شان که تاسو کم راشي 16 نه کمیږي نو دا موږ سره څه میکس او من اټریبیوټس د دې نه علاوه موږ سره ملټیپل اټریبیوټ ده ملټیپل اټریبیوټ د فایل لپاره استعمالیږي فار ایگزامپل موږ دلته اخلو یو فایل دغه اخره کې د ټیکسټیریا نه مخکې به موږ یو فایل واخلو فار ایگزامپل ګورئ دلته زه اخلم او دلته وایم چې فار ایگزامپل سپوز دلته وایم چې پکچر صحیح ده یا فار ایگزامپل زه وایم چې د یو چا سی وي ده فار ایگزامپل دلته نو زه به دا ختم کړم او ټایپ از اکول ټو فایل تاسو کولی شئ دلته فایل سلیکټ کړئ اوس راځو دا موږ ریفریش کوو ګورئ تاسو سره چوز فایل چې سلیکټ کړئ تاسو صرف یو فایل سلیکټ کولی شئ صحیح ده فار ایگزامپل زه راځم دا سلیکټ کوم ګورئ یو مې سلیکټ کنټرول نیسم بل سلیکټ کوم صرف یو سلیکټ کیږي چوز فایل دوه نه سلیکټ کیږي نو موږ سمپلی موږ څه کوو موږ د ملټیپل اټریبیوټ یوز کوو ملټیپل اټریبیوټ هم موږ سره څه دی یو ملټیپل اټریبیوټ موږ سره بولین اټریبیوټ دی چې صرف موږ ویلیو نه لري صرف یوز کوو نو تاسو راشئ اوس وګورئ چوز فایلز اوس کولی شئ تاسو څه وکړئ تاسو فار ایگزامپل زه لیکم کنټرول ونیسئ او دا ټول سلیکټ کړئ تاسو کولی شئ داسې هم وکړئ او دغه شان دغه سلیکټ کړئ او راشئ دا اوپن کړئ نو تاسو وګورئ 4 فایلز دا سره څه شوي دي سلیکټ شوي دي دغه شان دا ملټیپل اټریبیوټ موږ یوز کولی شو په ډراپ ډاون لیست کې هم موږ کولی شو چې دا څه کو یوز کو فار ایگزامپل ما سره دلته یو ډراپ ډاون لیست ده او دلته زه راځم سلیکټ کې زه یم ملټیپل صحیح ده اوس راځم زه دا خپل پیج ریفریش کوم تاسو ګورئ موږ کولی شو نو موږ سره پر ډراپ ډاون کې هم ملټیپل کار کوي صحیح دا موږ سره څه ایرر دی ملټیپل به موږ صحیح سپیلنګ سره ولیکو نو موږ سره به کار وکړي نو اوس راځو ملټیپل تاسو کولی شئ اوس کنټرول په نیولو سره یو نه زیات څه کوي سلیکټ کوي نو دا تاسو سره څه دی ډراپ ډاون لیست کې هم تاسو ملټیپل اټریبیوټ څه کولی شئ یوز کولی شئ نو دا موږ سره څه ملټیپل اټریبیوټ نیکسټ موږ سره د ټیکسټ ایریا دپاره اټریبیوټس دي دوه ټیکسټ ایریا دپاره موږ سره د لاست 2 اټریبیوټس موږ وایو نو موږ سره اټریبیوټس ختمیږي تقریبا موږ کولی شو روز کلیک روز از اکول ټو چې څه ویلیو ورکړي فار ایگزامپل ته 3 روز ورکړي نو تا سره چې کومه ټیکسټ ایریا یوز کیږي هغه به تا سره 3 روز وي صحیح ده فار ایگزامپل डी 3 روز شو صحیح ده دغه شان تاسو کولی شئ نمبر اف کالمز هم ورسره سپیسیفای کړئ د کولز اټریبیوټ په ذریعه تاسو ولیکئ فار ایگزامپل زه یم چې فار ایگزامپل 6 کالمز دی وي مطلب نمبر اف کریکټرز دی پکې په 6 کالمز کې وي اوس وګورئ تاسو 1 2 3 4 5 شپږ شو اوس او درې روز دي او شپږ کالمز دي نور تاسو کولی شئ بیا دلته نه هم تاسو خپل سایز زیات او کم کړئ خو نارملی چې بای ډیفالټ کوم سایز وي موږ د هغه ځای نه کولی شو چې د کولز او روز اټریبیوټس په ذریعه څه کړو اضافه کړو او یوز یې کړو د خپلې خوښې سایز ورته ورکړو ټیکسټ ایریا ته نو دا موږ سره څه دي د فارم اټریبیوټس دي او د هغه د فارم ایلیمنټ چې څه اټریبیوټس دي د ده نه علاوه نور هم ډېر زیات اټریبیوټس شته چې موږ فی الحال موږ سره دغه کافي دي امپورټنټ پکې عمده دي
دینه پس چې کوم څومره موږ سره راځي چې بیسډ آن یوزیج چې څه موږ ته پکارېږي او موږ ته د ضرورت وړ وي نو هغه ټول به موږ څه ون بای ون څه کوو ډسکس کوو نو دا موږ سره څه فارم او د فارم اټریبیوټس صحیح ده ستاسو توجه نه مننه تھینک یو